بسم الله الرحمن الرحيم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ریډیو کلی تر دې دمه جوړ رو خوشاله او د خبرونه سره وسه قدر من لیدونکو زموږ د نننۍ خبرونه موضوع د دنیا سره محبت کول د هغه انجام بچوي څوک چې محبت کوي له دنیا سره او کاره خبره ده وس نن سبا له دنیا سره محبت تقریبا کوي چې ټول کوي مبالغه بنې تناڅه محبت دار چاشته ورسره او دنیا ضروری هم ده خودی ته به رازو هغه څوک چې له دنیا سره محبت کوي څه ډول محبت بیا انجام به څه وي نتیجه به په آخرت کې څه وي د همدې پوښتنو د ځواب ویلو لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتي عبدالحد خاکسار صاحب راسره دی کور دی ودان وی چې له ځان سره لرو کولی شئ ګرانو لیدونکو همدا ګړۍ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کوي مفتي صاحب ښه راغلاست ستړي مو شهر کده راشه عزتمند سي آباد سي جناب سیرت صاحب راځو مفتي صاحب دنیا پرې خودل یو خو دنیا سره محبت دی یو د دنیا سره محبت پرې خودل په شریعت کې لازمي دي کنه الحمدلله وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى خصوصا علی سید الاولین والاخرین محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وصل وسلم عليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين جناب قدر من سیرت صاحب اولن تاسو ته بیا ګرانو لیدونکو او لیدونکو ته د زړه له کومې السلام علیکم ورحمت الله وبرکات وعلیکم السلام بعدن جناب سیرت صاحب دنیا دا یو ضرورت ده منګه پکې ژوند کو د دغه دنیا سره محبت ته د انسان فطری بلکې د دې انسان په دې غوخه کې نغښتلې ده خلاصیت نشته په یو لار باندې آیا د دې دنیا محبت مسلمان د پاره یا خصوصا د تقوادارو د پاره سموزر تمامي کی کنه شریعت مطهره د دې په اړه ډېر سوال لري bale محبت علما و ناروانه ده خو په شرایط او دشمنی ور سره هم پر خودل پکار ندی خو په شرایط یعنی خیر الامور اوساطها درمیانت لل پکاروی نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک هغه د دنیا حقیقت خی ټول امتیان او نبی علیہ الصلوۃ والسلام خطاب کړي دنیا ملعونه ده ملعون مطلب دا چې د الله د رحمت نه لري ده bale او سچ پکی دی نو دا هم د الله د رحمت نه لري دي مگر هغه ته الله ذکر هغه الله ته قریب ده کتاب الله ده هغه څوک چې دین تدریس کوي هغه څوک چې د دې سره مینه لري د څه کسانو استثنایات هغه حدیث مبارک کې ذکر دي نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک تر رب العالمین جل جلاله قران عظیم شان کې فرمایي قل متاع الدنیا قلیل والآخرت خیر وابقى ورته وایه چې د دنیا ژوند د دنیا متا او فایده دا لګه ده نو هیڅ وخت کې د لګو مقابله کې سړی ډیر نه پریدي bale اخرت باره کې قران شریف دلته وی خیر او ابقا بهترم ده او باقیم ده نو چې باقی ده او بهتر ده نو باید چې د دې کمتر او د دې لګ مقابله کې هغه بهتر او هغه ډیر اونیول شي دا انساني عقل تقاضا هم ده bale اوس دا چې کم سړی ننی سي او کم سړی په دې عمل نه کوي نو دې کې اوس خطا ده چا ده دې کې خطا ده دغه صاحب ده چې څوک پکې اخته ده د په حقیقت د دنیا نه ده پوي د دنیا حقیقت باندې کچیر ته ده پوي وې د به دې کار نه وکړي قران عظیم شان کې رب العالمین جل جلاله اعلموا انما الحیات الدنیا وی اعلموا پویشی انما الحیات الدنیا لعب و لهو الله فرمای پویشی ګورا ک پوی نه پویشی او ک بیا م نه پویږي دا ستاسو خطا ده
د دنیا ژوند صریحی نس د قران عظیم شان وی لعب و لهون لوب یو ټوکی دی بیکاره کارونه دینو یو انسان بیکاره کار ته نخلی ارسوګی ملامت کوي دی عقل ته دی وګوره دی کار ته دی وګوره عقل سړی او د سینه خته دی کما خپل کارونه پسې نو الله فرمای لعب و لهون لعب او لهوا امام غزالی رحمه الله وی د دې دا معنا ده چې معصومان بیرون وزي د کور نه پنځه شپږ معصومان یوځای شي هغې کې هغې کوټنۍ غوندې جوړې کړي بیا یو پکې پاسېږي دا زما ګوډۍ ده اول ورته دا زما ګوډۍ ده د دې ودونه دي جنجل ته تیار کړي او دې خوا نه ورا روان یو په جنج باندې ها صبر وکړه زما د ګوډۍ واده ده وغلته واده د هغې ګوډۍ وي خپلو کې لاسونه ورته دی پړقي بلې کله چې ورته آواز وشي مور ورته آواز وکړي بچی راشي هغه کم څه چې جوړ کړي ټول داسې وران را وران کړي رامنډه کې کور ته راشي امام غزالی رحمت الله علیه دنیا مثال دغه ده تفصیل ته نور مرزو خو د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو قدر مون لیدونکو لنډه دمه لرو چیرته مزه ل خبرونه سره اوسه درنو لیدونکو په هم ستړي مشه رازو مفتي صاحب تفصیل ته نو جناب سیرت صاحب الله تعالی ورته لعب ولا حب وی لهوا ورپسې وزینه بس یو خایست موقتی غوندی موقتی غوندی کله چې ناوې کور ته راشي نو هغه وخت سره چې سې په مخ وته په لاوته په لامه غبی هغه په خایست کې زیادت نه راوړي کچیر دغه وخت کې په یو ناصافه باران را خوشی شنو بیا هم بیچاره شکل بدلیږي منځ ته او داسې کو پنځه وخت مونږ او که داسې وکونه کېدې چې بیا ورسته نه خاوند د موډر شي کلک بدرنګي وزینه مطلب دا چې وقتی تور سره چې کم هغه زینت دد بس دغه ده دنیا هم دغه وقتی تور زینت ده وتفاخر بینکم او یو بل باندې فخر کول دي یو ویل که زما څنګه بنگاله ده ابل یو تا زما موټر لیدلی ابل وی صاحب زما غلامان الله یو تفاخر ګوره ګټه پکې نشته بس یو بل باندې فخر کول دي فی الاموال والاولاد په مالونو باندې فخر کول دي او په اولاد باندې یو زما بچی ډیر دي اول ورته وای چې کینه پارم زما سمره مال دولت ته او دغه خلک چې په مال باندې نازيږي او دغه خلک چې په اولاد باندې نازيږي داغي اولاد چندانې شي نه خېږي د د مال ددنه پکاريږي کم خلکو چې په مال او په اولاد فخر ونه ک ملای په الله باندې وتړله درځه کې کامیاب ده خو د دنیا ژوند دغه سده چې یو بلته یو مطلب منګل رو کنه وای په تربورانه کې د الله تعالی به وروره مکه دا یو عام متل دی خلګي کوي بیا وی د زنانه یو بل متل موي اکثر نارینه موي وي د خریدي وي خورا پسي دي وي دا ولې د دنیا ژوند سړي تشریح کړه دا چې سړی ملای ډک نه نو سوګي بیا د سړی توپ په نظر ورته نو ګوري الله تعالی فرمایي د دنیا مثال څنګه ده کمثل غیثن اوس بل مثال ورکي یو مثال ورکي غټ دا په شان د باران ده هغه باران اعجب الکفار نباته چې دا زمینداران پټی کې فصل وکړي او بیا هغه ته گی وي او دغه وخت کې په داشلق باران را خوشي شي زمیندارانو ته ډیر خوشحالي کی bale خوشحالي کی چې اوس برا اوره دا او چې کله را اوره دا نو بس دا به فصل را زرغون کی خو رب العالمین جل جلاله فرمای باران را اوره دا فصل زرغونه جیګه کړلا خپل هغه نعمت ونیو خو ورپسې ثم یهیج فتراه مصفرا بیا چې وګوري دغه فصل تک زیړو ګرځي دغه واخه چې کم راشنه شي وي دي کنه دا تک زیړ وګرځيږي ثم يكون حطاما بیا زره زره شي دغه دا غنم چې کله راوخه کی څونه خسته کړ یقینا مې چې کله لګ ورځي زیات وي شي څومره نه لا څومره نور هم کولای اضافه شي یقینا مې چې کله وږي ونی سي په خوالي ته زی هغه رنگ نه مای نه او بیا چې ورسته تینا غنم واخلی نو بیا په ترشل باندې میده میده کینو بیا تنه بوس جوړ شي رب العالمین جل جلاله فرمای ثم یکون حطاما بیا ذره ذره شی رب العالمین دا مثال ولې ورکای وې دا مثال د سیده لکه څنګه چې دغه باران ته ډیر پتم وي او د فصل ته ډیر پتم وي او داغه نه بعد د فصل ورسید او بیا اتم نو ذره ذره شو bale الله فرمای دنیا دغه سیده ختم بشي او اخرت کې الله تعالی فرمای سخترین عذاب د دوی د پاره ده سختترین عذاب د دوی د پارشته خو بیا ور پسې یو بل مهرباني الله تعالی کوي سره د دې دومره چې یو سړی دی کې ونه خته خو بیا هم انسان د زړې ورته مایل کیږي
ومغفرة من الله ورضوان د الله تعالی طرف نور ته بخنه وشي او رضامندی ورته الله تعالی ورکی خو یاد لري ګوره ومل حیات الدنیا الا متاع الغرور الله فرمایي د دنیا ژوند نه دی انسان مگر کده نو دوکه ده د دنیا ژوند نه دی مگر دوکه ده نو دوکی ته سوق غیګ نه ورکی د دوکی نه لار سړی په سیټ کې بل طرف ته ځي د دنیا د لذت دسی دی چې دا انسان ته هر سیز په مخه باندې چې راشي دا غر کوي ختمه یې امام غزالی رحمه الله ذکر کړي یو سړی راغی مولوی صاحب ته وویلې عالم ته کیناسې چې صاحب خوب مې لیدلی او ډیر عجیب خوب دی ویرولی یم وایي څنګه وایي خوب ګورمه چې زمری راپسې دی منډې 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 د خلاصي ځای مې نه و نو یو کوی او بس دې ته مې ورو دانګل خو چې کله دې کوهي ته مې ورو دانګل ګورمه چې د دې کوهي په دې بیخ کې یوه ونه راجیګه شوې ده بس دې ونې پسې ونختلم چې ونختلمه صاحبه ښکته چې ګورمه نو یو عجیبه اژدها پرته ده خوله یې وازه کړې او په دې انتظار کې دی چې دا به کله راغورځېږي دا ښه و چې ویده و دا ښه و چې ویده و دغې وخت کې چې صاحب وایي دې ته مې وکتل وایي زړه کې خوشحاله شم چې ښه دی دا ونه خوش ده کنه اوس به راپسې دانګلي و خو چې د ونې بیخ ته ګورمه دوه مګکان ورپسې نښتې دي دا دواړه خوري یو تور مګک دی او یو سپین د دې ونې بیخ ډټ دا وحي را وحي ما ویل چې دا خو چې دی وخوړه بس چې پرې وتلم ډایرکټ د دې خولې ته ځم سخت حیبت نیولی یم خو چې پورته مې وکتل نو د شاتو یو چتۍ را ځوړنده ده او ډېر مزېدار ښکاري ویلې سه ګوته مې وردن نه کړله هم یې وسټله چې ومې سټله بس زبردسته مازې وکړه صاحب وایي به زه دا سټم بیا خولې ته دننه کوم بیا هلته را واخلم بیا دننه کوم په دې مزه کې وم هلته رانه ښامار د یاده وتلی هلته رانه دا مګې د یاده وتلی دي دې کې یو ټاک نارې شه چې دا ونه ماته شه چې ماته شه لاندې ورغلم په دې کې راویښ شو خو چې راویښ شوم که نه سابه مې وتې وه تعبیر یې څه دی امام غزالي رحمه الله وایي دا عالم ورته وایي چې ډېر عجیبه تعبیر یې دی وایي څنګه وایي دا تا چې په خوب کې زمری ولیده که نه نو دا تا پسې مرګ را روان دی ته د مرګ نه منډې وهې انسان مرګ ته ټینګېږي نه که څومره مور سره مینه خو مینه چیرته ده ډاریږي ته انسان که نه هغه کیسه ده که نه اسرائیل ورور روغ رنځور ګوره وایي دا درپسې مرګ دی را روان دی او ته ته منډې وهې خلاصېدلی ته نه شوې دغه دا کویې چې دی دا د دنیا ژوند دی دلته وردن نه شوې دا ونه چې کومه ده دا ستا زندګي ورځې دي چې تیریږي دې کې ته ونختلې لاندې دا کومه بلا چې درته پرته ده نو دا اجل دی نیټه ده مرګ دی دا به دې یو ځل کشکاږي دا کوم ونې بیخ کې چې دا دوه منګکان دې ولیدل نو دا تور مګک دا شپه ده دا سپین مګک دا ورځ دی دا لګیا ده شپه ورځ تیریږي تیریږي عمر دې کټکۍ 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 بس چې کله کټکه لاندې غورځېږي خو دغه چې په دې ونه کې دغه شات را ځوړندې دا د دنیا هغه خوند دی اژدها او منګکانې درته د یاده ویست هر څه ستا د یاده ویستل ته د دې په لذت باندې شوې هلته درنه اژدها د یاده وتله هلته درنه منګکان د یاده وتله او هلته پورته زمری دې د یاده ووته خو یو وخت کې چې خبرېدلې بېخونه یې وهلي ورته لاندې خولې ته ور پرېوتلې تقسې بنا خبره یې د دنیا لذت به در باندې دومره سپور شوی وي چې هر څه به دې د یاده وتلي اخر به د دې بلا خولې ته ور غورځېږي وما الحیاة الدنیا الا متاع الغرور الله فرمایي د دنیا ژوند نه ده مګر یو دوکه ده یو فریب ده څومره مالدار ورونه چې دي الله دې نیکان کی سره زمونږه الله دې ورته نیکه لاره وښي د ټولو مسلمانانو سره خو ډیر مالدار خلک په دقې دوکه کې پراته دي بادشاه صاحب چې کله وروره بادشاه دی نو خو پرېږده او بادشاه دی هسې بادشاه دی ابراهیم ابن ادهم رحمه الله دیم بادشاه یې وخت دا بادشاه یې وخت دی یو ورځ په شاهي محل کې ویده دی پورته د دې کم کوټه کې چې دی ویده دی د چت د پاسه څوک ګرځي دی سودا یې شو چې څوک راختلی چې بیرون ګوري او سړی دی ورور ګرځي راګرځي په دې چت د پاسه څه کې دلته هلکه وایي اوښ رانه ورک شوی نو ده په چت یې ګوري او دی لیونی دلته اوښ څه کوي خو اوښ به چېرته صحرا کې او ته راغلی بیا شاهي محل کې راغلی انصافدار او د بادشاه د کوټې د پاسه ګرځي راګرځي عقل دې کار کوي که نه کوي هغه ورته وایي صاحب عقل مې کار کوي خو ستا عقل کار کوي که نه وایي څنګه وایي الله په شاهي محل کې څه کوي ډاګو ته وځه
ته الله راضی کې کنه ویا وی الله په شاهی محل کې سکی دا خبر په ابراهیم ابن ادهم سے باندې ډیره قوی ولګیدله او چې ملي سړی ورک شو هغې نه بعد راغې د حکومت استعفا یې ورکړه چې صاحب زمانه نه بعد د دې سره رخصت دی زه بادشاهي نه کوم زه خپل رب راضی کوم لاړه صحرا ته ځنګلو ته لاړه چې لاړه نو عبادت د رب العالمین جل جلاله شروع کړی الله ته نه عجیب سړی جوړ کړه یو ورځ د سیند په غاړه باندې ناست دی بره نه پی یو وزیر راغی د دنو په تن باندې چې کوم کالی دی ټاټ هغه ګنډي خپل کالی ګنډي خپل کالی ګنډي دې ته راځو چې وزیر راغی څه پېښ شول اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله خوشحاله اوسې مهرباني پوښتنه وکړئ ما یو څه پوښتنې دي د مولوي صاحب نه یو څه مې کار وکړل چې یو څه ستاسو پوښتنه مو واستې خپرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي مفتي صاحب ابراهیم ابن ادهم د سیند په غاړه ناست دی او وزیر پرې راغی جناب سیرت صاحب وزیر چې پرې راغی نو دا وزیرانو خو د بادشاهانو سره ډېره واسطه یي ملګرتیا یې ورسره یي ورته چې ابراهیم صاحب ډېر در باندې خفه شو دا الله بنده سم صحیح محل دې پرېښود شاهي او مخکې خو داسې بادشاهي نه وه که نه چې پنځه کاله دپاره بادشاه شو بیا نه اوسه هغه چې یوه بادشاهي نو تر وخت د مرګه پورې یوه بادشاه و بیا شاهی محل دې پرې خود د الله بنده ډېر ساده کار دی وکړه ده ورته وویل چې صاحب منم ما شاهی محل د انسانانو پرېښوده مګر د رب العالمین جل جلاله د در نه داسې شاهی محل راکړی شه چې د دنیا دا شاهیانه نظام ورته نشي رسېدلی او ورته یې څنګه دلته کښېنه چې کښېناسته ستن باندې چې کوم ستن باندې ګنډل کوي دی را وغه سیند ته یې ګزار کړه آواز یې وکړه اے د دریاب ماهیانو ستن راوړی دی کې هر ماهی پورته راجیک شو او په دې خوله کې د سرو زرو ستن نیولې بلې دی ورته رانږدې کړه ابراهیم صاحب ورته وایي نه نه دا ستن نه غواړم کومه چې ما غورځولې هغه غواړم ماهی ورته راوړاندې شو ستن یې ورته ورکړم هغه خپله ستن وزیر ته مخ راواړه ورته وایي مخکې مې بادشاهي ښه وکړه اوس مخکې مې یوازې په انسانانو بادشاهي وه اوس مې په حیواناتو بادشاهي ده ما الله وپېژنده د رب العالمین جل جلاله ذات مې حقیقي معنا کې وپېژنده او چې کله حقیقي معنا کې مې وپېژنده الله حقیقي بادشاهي راکړه او بادشاهي وایي دې ته جناب سیرت دې ته بادشاهي وایي چې یو انسان د رب العالمین جل جلاله غلامي وکړي او رب العالمین جل جلاله ورته څه ورکړه وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي د دنیا سره محبت بارک نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډیر احادیث مبارکه فرمایلی دي یو حدیث مبارک کې وی کن فی الدنیا کانک غریب و عابر السبیل دنیا کې د ژوند ته روا لکه پلار تیرې دن کې مسافر یا ناشنا سړی غوندې او بده هیڅ عمل نشته بده هیڅ عمل نشته رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک تا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وی د شډړې وهلې وا مبارک چې کله را پاسې دنو په دیوګي مبارکه باندې داغه پوره چاپو د قجور نه جوړ شوی و یا رسول الله د کسرا بادشاہانو ته وګورئ د روم بادشاہانو ته وګورئ قربان هم تاسو ته یو تخت جوړ کړو هغې باندې کښېنئ رسول الله مبارک ورته وایي کن فی الدنیا کانک غریب و عابر السبیل عمره دنیا کې داسې وخت تیروه لکه د یو مسافر یا ناشنا سړی غوندې داسې وخت مه تیروه چې تا پکې زړه لګولی زړه چې دې ولګوه بس بیا کار خراب شو د دنیا محبت چې کړه د انسان د قلب نه چاپیره شه دغه انسان بیا د تباهۍ په لاره باندې ځي ځکه رسول الله مبارک د دقسې خلکو باره کې وي الدنیا ملعونه وطالبها کلاب دنیا ملعونه ده لعنت کړی شوی دی پې د الله د رحمت نه لرې دی
او طالب سپی دی د دې طلب کوونکی مثال د سپی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک څومره سختی کوي په دې حدیث مبارک کې. دلته که موږ فکر وکړو جناب سیرت صاحب دا ښه صفت نه دی یو انسان ته چې دا صفت ورکړي چې د سپی لقب ورته ورکړي. نه، نبی علیه الصلات وسلام مبارک ډیر په سختی او په شد او مت سره د دې وجې نه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته یو دفعه د روم د طرف نه د سرو زرو بنګړي راولېږل شول. وایي دا واچوه، دا زموږ شاهانه لباس دی، شاهانه، دا واخله واچوه. هغه دا وزیران راغون کړه، ورته وایي چې صاحب دا خو ډیر قیمتي دی، تاسو که د دې قیمت لږ راته معلوم کړئ چې څومره دی. هغه چې واخیسته وی وړ بازار ته، بازار کې زرګران ورته وایي د دې قیمت موږ سره نشته. هو پاچایانو رالیږلي، پاچایانو رالیږلي، د دې بیخي قیمت موږ سره شته دی نه. عمر رضی الله تعالی عنه ته خلکو وویلې، ملګرو دا تا سره مزه کوي، تا ته رالیږلي یم، دې تا سره مزه کوي. او ورته وایي چې نه، تا د بیت المال دی. ښه، که تاسو ماته اجازه وکړئ دا ټول انسانیت چې دی دا ماته د دې اجازه راکوي، ځکه دا خو بیت المال دی کنه. ښه، که دې اجازه راکړي، دا کوم معصومان چې د مور په نفسونو کې دي او دنیا ته راځي، دې کې خدای هغوی مسه ده، هغوی ماته اجازه راکوي او دا پرېږده. راتلونکي د دې نه بعد چې کوم تر قیامته پورې انسانان راځي بیت المال کې، هغوی حصه لري، نو ښه هغوی ماته اجازه راکوي. لهذا د دنیا سره زما محبت نشته، دا یې واغسته بیت المال کې واچوه، دا واخله. وجه دا د جناب سیرت صاحب د دنیا سره چې کله د انسان محبت د حد نه زیات شو بس دی بیا تباه کیږي، خراب. مننه مفتي صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړئ. سیرت صاحب، تاسو نن دا پوښتنه نه ولې سیرت صاحب، دا د سهار مونږ په دې وخت کې کاو چې د یو ښځې ماشومې او مرض راغلی، چې مخکې دا نه پوهېږي او مونږ ته قضا کوي، نه کوي. بل وخت مولانا چې خو یعنې د مرض حالات نه و، نو بل مرض باید دا مونږ را وګرځي، دا قضایي مونږ کومه سره وګرځو؟ دا د سهار او د ماسپښین د مرضه دا پوښتنه کړه، مونږ ته جواب کړي. سمه ده، خبرونه ګوره مفتي صاحب، په دې اړه معلومات درکوم. مفتي صاحب راځو، هغه څوک چې دنیا طلبګار وي، دنیا سره محبت لري، خطرناک نوم پرې ایښودل شوی دی چې د سپی نوم دی، یعنی د سپی سره مشابه شوی، ولې علت یې څه دی؟ جناب سیرت صاحب، د دنیا سره مینه، محبت دا لوی ضرر او نقصانات لري. د دنیا محبت چې د چا د زړه نه چاپېره شه، رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مثال د سپی ولې ورکوي؟ سپی کې څه بعضې خویونه ډېر خراب دي، بلکې یو څو خویونه پکې ښه دي، نور پکې ټول داسې واخله چې ښه شی نه دی. یو خو پکې ډېر خراب عادت دا دی چې د مېلمه ډېر بېزتي کوي. کومې علاقې نه چې سپی د دې علاقې ته راغی، تر هغې ځغلی چې تر څو پورې خپل علاقې ته نه یې رسولی، د مېلمه بېزتي ډېره ده پکې. بهر تقدیر یو پکې دا ده چې دی مرداره خوري، او مرداره خوري، او مرداره کیم بیا غوښه یې خوري، هډوکې ورپسې جوي، هغه هډوکي هم نه پرېږدي. دا دومره وږی طبیعت لري. د دنیا طلب کوونکي هم دغسې ده جناب سیرت صاحب، دا د بل مسلمان تاوان کې خپله ګټه ګوري. سود حرام دی، خو چې کوم انسان د زړه نه دنیا چاپېره شوی دی، هغه وایي صاحب پروا نه لرم، زه خپله ګټه کوم، سود په تا باندې راځي ته به یې راکوې ضرور. ولکه ګناه ده، ظلم دی، حلال یې مه ګڼه، کفر دی. وایي دا د پخوانو خلکو خبرې دي. بلا وایي چې څوک د آخرت نه سروالي او بروالي راغلي، یقینا څوک راغلي دي. نو څنګه چې هغه سپی د اډوکو لحاظ نه کوي، د غوښې لحاظ نه کوي، دلته دغه د دنیا طلب کوونکی داسې د سپی مثال لري، د بل مسلمان د ضرورت نه دی غلطه استفاده کوي. دویم، دلته یو اعتراض واردېږي. اعتراض دا واردېږي جناب سیرت صاحب چې مرداره خو یوازې دا نه خوري، په پرندگانو کې ګوره کارغه چې دی هغه ډېره مرداره. نو دا قارغه ولې نه یادو؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې د قارغه او د دې په مرداره کې لږ فرق شته. وایي څنګه؟ وایي قارغه چې دی مرداره خوري، خو که د قارغه د نسل نه کوم قارغه مردار شوی هغه نه خوري، خپل قارغه نه خوري، خپل قارغه نه خوري. سپی کې دا حرامیتوب دی چې د ده خپل سپی چې دی که نه، چې هغه مردار شي د هغې غوښه هم دا خوري.
د قارغه د نسل نه چې قارغه مردار شي په خپي د سپي د نسل نه چې سپي مردار شي په خوشاله مو د خېټه کار کوي د خېټه کار کوي دغه سي دا کم انسان چې د دنیا سره دومره محبت لري د بل انسان په دستوني باندې چقوق دي مریش کوي خو هغه نه دولت اخلي څومره واقعات په دې وطن کې وشول د یو موبایل په سر سړی مړ نه کړ دا اوس روان دي په لس روپۍ باندې ما ته یو مقتدی راغی هغه وخت کې زه تقریبا د اولې درجې طالب وم ما ته راغی وایي چې صاحب ما په دې قتل خبرې وکړلې راته ویل چې صاحب یو ګناه رانه شوی که الله راته بښنه وکړي یو طریقه راته وښه ما لې ولې وایي په لس روپۍ مې سړی په جرنده کې وژلی دا ولې دغې وخت کې ده ته دا مرګ داسې ښکاري اوس هم بعضې خلک چې خراباتي استي دا د انسان مرګ څومره قوي شی دی بلې او دې ته دغه وخت کې دا انسان چې د دنیا د محبت د زړه نه چاپېره دی د غل دغه سترګې دې وخت کې پټې دي دی د زرو روپو دپاره د سلو روپو دپاره د دې دومره عظیم انسان بې عزتي کوي دومره عظیم شخصیت چې رسول الله مبارک بیت الله شریف ته ګوري ورته وایي د الله په نیز باندې ته ډېر لوی مقام لري خو د خدای په ذات قسم چې ستا نه د یو ادنا مسلمان درجه پورته ده که دغې غل ته ووایې چې په بیت الله شریف ګزارو که نه کوي نه لیکن مسلمان وژني صحیح ده چې هلته دغه خلک دغه ظالمان چې هلته په مطاف کې هم د خلکو د حاجیانو نه هغه خلطي وهي حسن جان شیخ صاحب د الله تعالی غریق الرحمت کې په مطاف کې تاویدم چې ومې لیده وینه پرته وه شورتینه یې پوښتنه وکړه دا ولې وایي دا یو غل سره چاقو پتری ور سره د حاجي سره چې دا کم خلطه وي د پیسو هغه یې وهله د هغې په ځای خطا شوې ګردی وهلې ورته دا انسان باندې سترګې دومره پټې دي چې بیت الله شریف د برکاتو ځای د رحمتونو ځای دغه وخت کې دا طالب د دنیا جناب سیره صاحب دا د سپي نه بتر نه دی چې دی هلته غلا کوي سپی چې سپی حیوان دی هغه هم د بیت الله شریف عزت کوي مګر دا د سپي نه هم بتر دی بله دا نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د سپي مثال ځکه ورکه سپی دا نه ګوري چې دا مې خپل دی که دا پردی دی بیرون چې کله مخامخ شي غره پر چاته خلا چي دا د دنیا دار چې کوم دی که نه دا چې دنیا محبت زړه نه چاپېره دی عام دنیا دار نه یادو دنیا محبت چې د چا زړه نه چاپېره دی خپل او پردی نه ګوري خپل ګټې ته ګوري خو البته دا هغه انسان چې کوم انسان محبت د دنیا د زړه نه چاپېره شوی مطلق دولت نه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي که یو دنیا سره د دین ګټه وي او دین ته په نقصان نه رسېږي دغه دنیا ممدوحه ده د دې صفت شوی دی لکه عبدالرحمن بابا په اشعارو کې وایي خده دا دنیا چې تو خده د عقبه په دنیا کې بدی نشته که بدی نه وي لتا یعنی د دنیا سره هغه وخت کې محبت ناروا دی کوم وخت کې چې د ده د محبت دا اوچتوالی په دین او شریعت باندې وړاندې شي مفتي صاحب دلته یو خبره کېدای شي ډېر لیدونکو په ذهن کې دا اعتراض اوس راشي چې د دنیا سره محبت د زړه نه چاپېروالی فکر وکړي چې غیر ارادي زما واک کې نه دی محبت لکه د انسان محبت د بل انسان سره کېږي حتی دغه عاشقین کې رامخته شي غیر ارادي دي په خپله اراده کې نشته دی په خپل که نه یو چا په خپل ځان زړه ته ویلی چې مه کېږه نه کېږي اوس کېدای شي بعضو سره ذهن کې دغه سوال وي چې دغه محبت د دنیا یا د زړه نه که راچاپېره ده که نه نو دنیا خو هسې هم خوږه ده د چا بدي شي خو که څوک ډېر محبت ورسره لري نو کېدای شي غیر ارادي وشمېري چې دا غیر ارادي دی جناب سیرت صاحب مخکې موږ دې ټکو کې ورته اشاره وکړه انشاءالله چې پوه شوې بئ موږ وایو هغه محبت چې هغه د شریعت سره په ټکر کې راځي پیسې ګټم د موز وخت دی نه ځم پیسې ګټم د مسلمان ضرورت دی نه ګورم ورته حرام و حلال را جمع کوم پیسې ګټم د بل مسلمان کور رانوم پروا نشته دغه وخت کې لکه ما مخکې ویلې چې کله د دنیا محبت دومره وړاندې شي چې د حرام او د حلالو تمیز نه کېږي د مسلمان د عزت تمیز پکې نه کېږي د مسلمان د عذر فکر چا سره نه وي مسلمان غریب ورسره خوا کې پروت دی او د هغې غم ورسره نشته دغه محبت دا بیا مضموم دی دا بد دی کوم محبت هسې خو ارادي خو د انسان په زړه کې خامخا ضرور دنیا سره مینه راځي اوس جب کې چا لګې روپۍ پوره مطمئن روانې او یقین وکړه چې په میاشت کې لس کیلو غټېږي محبت ورسره زیاتېږي او چې پیسې نه وي څومره تشویش انسان تر دا خو بېل محبت دی دا فطري محبت دی
دې محبت باندې الله نیول نه کوي بله ځکه دغه مال چې د ده سره دی کنه کدی دا په ښځه کې استعمال کړي نو اجر دی ورته نبی علیه الصلاة والسلام څه وایي عثمان جنت څو دفې په بیه اخیستی نو ګوره مطلق مالدار لکه ما مخکې ویلې کنه مطلق مالداري دا منع نه ده عبدالرحمن ابن عوف صاحب دا لکه حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه غوندې مالدار صحابي دی ولیکن خو چې کله دین اسلام د دنیا د محبت مقابله کې غورځېږي لکه ثعلبه چې هغې محبت د دنیا سره شروع که د مال سره شروع که دو وخته مونځ د مسجد نبوي کې پاتې شو مال زیات شو درې وخته پسې نور هم پاتې شو مال زیات شو د جمعې مونځ هم پاتې شو مال زیات شو زکات حکم راغی وي دا ماته د ټکس خوراکۍ ښکاري مال زیات شو ټکس دغه د زکات یې ورنه کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک دنیا نه لاړه چې لاړه د هغه وخته پورې زکات نه راوړی انصافدار دا د څه وجې نه هغه دنیا محبت زړه نه چاپېره شه کله چې د دنیا محبت دې حد ته ورسېږي جناب سیرت صاحب دغه محبت دا بیا مضمون دی نور دولت دی خدای درکړی دی خرچ کوه کنه الله تعالی چې وایي چې انفقو نو چا ته وایي انفقو خدا مالدار ته وایي انفقو کنه پیسهدار ته وایي پیسهدار ته وایي خرچ کوه زکات چې لازمي دی په چا دی په دې باندې دی ګوره دا د شریعت احکام دي مسجد به جوړی دغه ته د اقرباو ته به لاس ورکوې خپلوانو سره به مرسته کوې دا ټول مالدارو ته دی کنه جهاد کې ته به مرسته کوې د دینی مدارسو سره به ته مرسته کوې علماو سره به مرسته کوې دا چا ته وایي دا مالدارو ته وایي مالداري مطلق منع نه ده یوې بلې خبرې ته اشاره چې دا خلک لوی لوی بنګلې جوړوي بعضې وخت کې خلک د عبدالرحمن بابا یو شعر هم وایي ماڼۍ سله جوړوي اخر به کوچ کړي دومره بس دی چې په تا سسېږي نه دا صحیح خبره ده دومره بس دی چې په تا سسېږي نه دې کې عبدالرحمن بابا وایي چې دومره بس دی چې په تا سسېږي نه دې کې اوږد حکمت پروت دی موږ تاسو که داسې یو کور جوړ کړو چې هغه زموږ د ضرورت مطابق وي هېڅ پروا نه شته مثال یو سړی په ګریزرې ولګوه د اوبو د ګرمېدو دپاره نو صحیح ده په ژمي کې چې په کابل کې در ته ګرمې اوبه میلاو شي چې اوبه نه وي څوک به مونځ وکړي څوک به مونځ وکړي بیا دا سپینګیري بیچارهګان سپینګیري نه ځوان هم نه کوي مونځ ځوان هم نه کوي او چې بیا تهجد دپاره ته پاسېږي ګرمې اوبه وي ځای بند دی یخ نه راځي واوره نه راورېږي خټه نه شته ځمکه فرش دی نو دا خو سهولت دی سهولت په شریعت کې ناروا نه دی محبت ناروا دی که تا د دغې بنګلې سره داسې محبت وکړه چې د بل مسلمان بېزتي دې وکړله د بل مسلمان کور ښکاري اکثره دې خبر ته ځکه وایو چې ډېر خلک په دې کې مبتلا دي وروره کور به جګی غټه اشداره به پرېږدي و دا الله بنده تا خو دا بل سړی لوس که د هغه حیا عزت تا واخېسته صحیح ده ته به ورته نه ګورې ستا بچو کې به څوک د کس داسې پیدا شي که ته نه یې نن خو به ته یې سبا ته به ته مرې ستا په لمسو کې به څوک داسې پیدا شي دا کور به ته خرڅې بل یو بدعمله سړی به ورته رېشي نو تا خو د بل مسلمان عزت واخېسته بل ته چې دا منزل دومره جګې او ضرورت دی نشته دی ولې په دې بل مسلمان باندې خو تا دا لمر بند که او بیا کابل کې چې ژمي کې لمر بند شي د دې ټول هزار به ده ته رسېږي صرف د نوم دپاره چې کوي دغه محبت ناروا دی دا به نه کوي ځکه دا اسراف کې هم راځي ان الله لا یحب المسرفین بای سړی وي خدای ماته راکړی خدای درکړی دی کنه خو په نیکو ځایونو کې استعمال که ستا خو په دوه کوټو هم ګزاره کېږي په لسو دې هم کېږي لسو ته دې ضرورت څه کوې نه راځي بیخي خو بیا هم که دې جوړې کړې لس کوټې ضرورت دی نو دا د شپاړس منزله پې ولې جوړی دا خو ستا د لمسو دپاره هم بس دی او خدای خو تا ته نه وایي چې لمسو غم وکړه خدای خو تا ته دا نه دي ویلي چې ته خامخا د دې بچو دپاره بلن منزلې جوړې که دومره جوړ که چې ستا ضرورت پې پوره دی او باقی وای خدایا دې بچو ته زه ولې غم وکړم خدای تی رب نه یې تی کوه کنه ورته عمر بن عبدالعزیز رحمه الله ته یو سړی راغی وایي صاحب بچو سره دې ډېر زیاتی وکړه وایي ولې هېڅ مال دې ورته پرې نه خود او ورته وایي ما زیاتی نه دی کړی ولې وایي زما بچی دي دوه دغه بچو که مې د الله تعالی د رضا دپاره زندګي تېره کړه زما څه کار دی خدای ورته رزق ورکوي کنه بیا ورته وایي وایي که زما دا بچی د الله نه خلاف و نو الله به تې خفوي زه خدای وهلیم چې داسې انسان ته سیس پرېږدمه چې هغې نه الله خفوي همداسې ښه دي غرق ښه دي وایي دې خپل کار دی زما خپل کار دی دغلته موږ فکر وکړو جناب سیرت صاحب باید چې د بل مسلمان عزت پیمال نه شي دومره محبت د دنیا سره را نه شي چې غریبو ته بیا سپک وګورې بعضې وخت کې پې سلام واچوې که نه سلام ته هم فکر نه وي چې چا سلام اواز را باندې چا وکړه که ونه مصروف وي هغه حسابونه کوي ذهن کې حسابونه کوي بعضې چې دا د فرنورو کې ناست دي فرنورو کې چې داسې غریب سړی وګوري که نه یا داسې ساده غوندې موټر وګوري شترنګ هم پې ووهي
او شاته نه چې کوم هغه د دې سره باډي ګارډن هغه پچیږي کی او خوشاله کا زمنګ مخه تراغللی یا باز ورته کنه شګو د سم مخامخ کی تا به یو سورز ژوند دی دا کر شکوب ډنډه ده کنه دا به خدای تعالی د دې ملات نیسی بله الله خو دې ته دا دولت دې د پارندې ورکړي چې مسلمانان ته په کم عزت باندې وګوره الله درکړې ده د څه خلک منګلې دی جناب سیرت صاحب لکونو ډالر سره مستی کوي د څه وخ راغله چې لکونو ډالر قرضار شوی دی خدای خو چې ورکول شي بیا خسته نمشي کنه د مسلمان به عزت کول د انسانيت به عزت کول په دې الله خفقي مننه مفتي صاحب ډېر خلر و السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام سرجان ته تاسو ته سرجان ته تاسو سلامونه وړاندې کوم چې دارې ځان دې پټیا وعلیکم السلام ډېر ستړی مې شه مهرباني خو خیر سي کو دې ورانا پښتنه هم دا شانت ده چې ان مثال یو مرسته راځي کوم فانا کلیتا مثال ته یو دې کلی یو مشرې ان تاسو دا کول کیږي چې دا مرسته یا په پولیا په پولیسا کې اړې قبرستان په تختو یا په ان تاسو وتون کې چې دې دې کوم مشترک ځای نه پاره دی باندې ولا کیږي او دا مثال سره ورتي بیا هغه باندې شخصي ګټي کوي یا دکان یا نور چې سودا ته اخلي یا کوتا یا نور تجارت کوي ان دې ته خلکو انجام به کیږي دا چې کله تینا غواړي چې هغه پلانې پیسې چې تاسو هغه پلانې درکړي یا موکلي چې ټولې کړي 500 سو په کور یا 1000 روپے هغه روپے چې 5000 روپے تاسو یې هغه اوس راکا چې ان دا شکار پی کوو هغه کلی مشترک کار پی کوو ان دې باندې دا جنجال جوړول جنگ جوړول اخر ته چې ولدا چې خلکو انجام به کیږي سمه ده خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکې مفتي صاحب دا خو بيخي وخت ختم شو خو بیا هم واته د کلی روز لیدونکو پښتون ته لومړی پښتون یو ورور اړیکه نیولې و اړیکه نه خو بلکې پښتون مخکره لګلې و دا وی چی د مور خپل وړل لور د ډټی لاندې کړي و هغه وفات شوی و څه باید وکړي دوه میاشتې روزه د قتل خطا ده په باندې څه یو وازر روزه او روزه بنیس که روزه نشي نیولې بیا روزه بنیس ځکه دې کې دا نو سزاګان دی الله تعالی مقرر کړی کفاره بل شنه نشته نان بک پیسې میسې کې زړو غوړ چې وری بیا به همیشه دغه د عمل کې شریعت پیژ نه وای کوي بلکې د دې کې دوه میاشتې روزه ده بنیسي ها بل پښتنه د ورور داده چې میرمنې د 110 ګرام تیل لري او 1,00,000 افغاني ځان سره لري زکات پدې وکی او داسې یو مثال دی یو سړی وایي چې زما شپاړس کورونه دي په ما زکات کیږي کنه کې 50 ګرامه چې څوک لري په د باندې زکات د سرو ده خو کچیر ته د دینه کم سره ولري او د نقدیات ور سره ولري سلګون دی ولې نه او چې نقدیات ولره نو بیا په دغه وخت کې د پیسو هغه نصاب را اخلي نو تقریبا چې 2000 روپۍ شو خاطر راځي دا چې بیا څوک د دې مطابق سره ولري نو بیا هغه زکات ورکوي کوي واځي سره نور اتسم سره نو نو هغه کې بیا سلور اتیا ګرامه ده چې دا د چا سره برابر وي پاغي باندې زکات شته کنه نو بیا پینشت یعنی په دې معنی چې 110 ګرامه تیل لري 1,00,000 افغانۍ لري دواړو کې به زکات ورکړي زکات ورکړي هم پیسو کې او هم په تیل کې رازو د سید عارف زازی پښتنه ته خیر د نمبر روسته خو زه خیر مخه تراغنو دا وی چې یو خوان امرست راځي کلی ته یا کلیوال پیسې غونډي اگر اجم کی یو عمل منفعه کار د پاره الته یو مشر وی هغه سره هغه پیغه کار نه کی خپل شخصي کاروبار په کې چې به ته غواړم هغه او دغه جنجالونه کوي دا پردي پیسې په خپل کار کارول جرم دی جناب سیرت صاحب دغه وخت کې عمل منفعت کارونه دی کې د ایمان خوراکم راځي د ایمان وغه ضرورت پوره کولم راځي مثال کورونه خراب دی او هغه عمل منفعت د پاره ورکی چاته کور جوړ کی چاته دا قران عظیم شان وی ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا او زمونږ استاد دا وطن د سکلې بنې چې پاغه کې به یتیم نه دا مسلمه خبره ده نو دغه خلک د دې سی اوګنی چې اور خته کې دی دی ګیډه ته بل ځکه قران شریف کې رب العالمین جل جلاله فرمای لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل تاسو خپل کې دی بل مالونه په باطلي طریقې سره مخوري جایز طریقې کې چا ته اجازه وکړه چې واخله او دا خو عمل منفعت ده لکه مخکې حضرت عمر رضی الله عنه واقعي ذکر کړل یو سړی ورته وبخې دوی مینه بخې کړ دوی مینه وبخې دریم دا حرام خوراک ته او حرام د پاره نبی اسلام فرمایي اغه جسد چې اغه په حرام غټ شوی وي اغه د پاره فن نارو اولا به الله اور د دې لپاره کافي ده ها رازو د اسماء پښتنې ته دوه پښتنې دي مشکلات لر په کور کې د حل لپاره کوم دوا او مریضین نه ختمي د مشکلاتو د حل لپاره حسبنا الله ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصير
د دې لپاره دی وی الله تعالی او 500 دفعه په دوره زی وی او د نورو د لپاره د دویمه وظیفه د هغه د لپاره دا چې درود شریف دی د ورځې کم اس کم یو سل ډیر لز دفعه وی الله تعالی به مشکلات حل کړي. فرزانه و چې خزه کچرته د خاوند د جبنه پیسې واخلي، اکثره نارینه کور کې واسکټ یې خي یا چې وی دینو بیا دوی ته میدان لای که خاونه د هغه د اجازه نه بغیر پیسې واخلي، خو دغه پیسې د کور په مصرف کې استعمال کړي. جناب سیرت صاحب دې کې دوه خبرې دي. یو دا دی کده د خاون بد مزاج وي او یا د سوي چې بيخي پیسې نه ورکي په کور کې د مصرف د پاره نه ورکي، نو زنانه کول شي چې د مصرف د پاره به قدر ضرورت یعنی کنجوسي نه واخلي، یعنی کنجوسي هغه ته شریعت دا حکم ورکړی دی کول شي چې د خپل خاون د جیب نه دومره پیسې واخلي چې د دې د ضرورت مطابق ضرورت خو ګوره دي ته مو جناب سیرت صاحب چې سره مې نشته نه به زرګون پټای نه به 2000 پټای نه ضرورت دی ته وای د خوراک ته او د عام زندگی چې پیتیریږي د دې لپاره نو خاوند د جیب نه کرا واخص بغیر د اجازه نه شریعت وی دا ورته روا دی خو کډیر واخصل نه روا دی. مننه. دوه دقیقې وخت لرو، دوه درې پښتنه لرو. یو خور پښتنه د په میاشتنۍ مریضۍ کې زنانه قران کریم تلاوت اوریدلی شي؟ اوریدل صحیح کیږي او جایز دی. بله پښتنه ده چې د بلې خور هغه وایي چې میړه مې خارج کړی، درې کاله کیږي چې خارج ته تللی دی او ټلیفون رابطه او نور خرچه او دا ماته نشته او وای چې بل واده کوم، مولا ته لاړم، ملا ویل چې ته خو لا د بل واده غم کوې، د په قسمت کې درې ودونه دي. جناب سیرت صاحب، ودونه د هر چا په قسمت کې څلور دي. شریعت دا ویلی دي فنکحوا ما طاب لکم من النساء مثنا وثلاث ورباع، شریعت ټولو ته ویلي څلور دي، کولی شي بیې کوي، که ویریږئ چې عادل نشئ کولی بیا یو وکوي. هر سړي ته خدای د څلورو حکم ورکړی دی او اختیار ورته ورکړی چې وی کوي. دا چې ورته وایي چې درې ودونه دي که نه، دا په دې طریقې پیسې ښکوي. هغه چې ورته وایي چې درې ښځه وایي، خا درې ودونه څه به وکړو چې دا بند شي، بس دومره پیسې بدلېږي، هغه جیب ته لاس کې پیسې ورکوي، او لس زره روپۍ راکړي یا شل زره. او دا غلطې خبرې دي. هر خاوند ته خدای دا حکم کړی چې هغې نکاح وکړي او څلور نکاحونو اجازه ده ورته، نو دې خبرو باندې اعتماد. هسې وایي که کورنۍ کې څوک وفات شوي، کومه دعا وکړو چې زر ورته ورسېږي؟ صدقه بهتر عمل دی. نقدیه صدقه ورکوي، نور دعاګانې ورته کولی شي. زموږ د اهل سنت والجماعت دا عقیده ده، دعا ورته رسېږي، د قرآن شریف تلاوت وکړي هغه ورته وبخي، درود شریف وایي هغه ورته وبخي، دا ټول ورته ورسېږي. بله پوښتنه ده، الله اکبر یو څلوېښت زره ویل حاجت پوره کړي؟ دا د علماو تجربه ده جناب سیرت صاحب، صحیح ده، کوم عالم په تجربه کړی وي، الفاظ غلط نه دي. الله اکبر صحیح ده، د الله تعالی نوم پکې ده، اسمې ذات پکې ده، صحیح ده. د حسنه پوښتنه ده، سهار او ماسپښین لمونځ چې قضا شي، قضایي څوک وګرځو؟ نو دا خو صاحب ترتیب من سبا مشکل ده، کچې من استاد وي هر وخت دې کولای شي چې د مثال د ماخام موز نه به صرف ورس تر اگرځي، مخکې به نه راگرځي، نور د هر موز نه مخکې ورس تر اگرځول شي. مننه مفتي صاحب، د خبرونه د پای شي بي د لتاس مننه کور مودان ګران لیدونکو لتاس هم مننه چې تر دې د مرا سره وي. تر بیا چې تاسو پترانه حضور کې حاضرې ګتر هغه په لو یا مهربان رفس پارم، هر چیرې چې سروغ جوړ خوشاله. لیدلمو مننه.